Association of Private Sector Universities of Pakistan, the Higher Education Commission ترميمي بل کال دو زرا درويشتم بانده ده خدشاتو اظهار کرده ده ویلی ده چه ده سرا ده ایچ ای سی او الالا تعلیمی ادارو خود مختاری تا خطرات دی نور تفصیل گورو پده ریپورٹ کے فاقی کابینی ده هایر ایجوکیشن کمیشن ترمیمی بل کال دو زرا درويشتم منظوری ورکڑه چه مقصدی ده الالا تعلیم خکول دی ولې بل خو دا اسوسییشن اف پرایویټ سېکټر یونیورسټیز لخوا د لړکی وزیر اعظم شهباز شریف ته خط لیکل شوی دی چې پکې د ایچ ای سی ترمیمی بل کال 2023 په حواله د مختلف خدشاتو اظهار شوی دی د ای پی ایس یو پی چیئرمین پروفیسر ډاکټر چودھری عبدالرحمت لخوا لیکل شوی خط کې د یونیورسټیانو په خود مختاره تحفظ او اعلی تعلیم لړکی د پیښو مسلو حل کولو غوښتنه شوې ده خط کې ویلي شوی چې د ایچ ای سی حالیه ترمیمی بل سره د پاکستان د اعلی تعلیمي کمیشن خود مختاره ته نقصان رسیږي خط کې ویلي شوی چې په بل کې شامل سیکشن 2 کې د نوي شق اندراج سره د ایچ ای سی خود مختاري بهرنی کنټرول او اثر رسوخ امکانات پیدا کیږي او سیکشن 4 کې د بدلون سره بعد سوبو د یونیورسيټو خود مختاري او قیام محدود شي دا وزیر اعظم په نوم لیکل شوی خط کې د اسوسییشن اف پرایویټ سیکټر یونیورسيټیز د یونیورسيټو په خود مختاري کې د غیر ضروري مداخلت ختمولو په ضرورت زور راوړی دی خط کې وزیر اعظم ته په یونیورسيټو کې د تقرریانو او سیاسي اثر رسوخ په حواله هم د خدشاتو اظهار شوی دی د اسوسییشن اف پرایویټ سیکټر یونیورسيټیز اف پاکستان لخوا لیکل شوی خط کې ویلي شوی په سیکشن 11 کې تجویز کړی شوی د ایگزیکټیو ډایریکټر تقرر رل لپاره د وزیر اعظم اختیار په دې اهمه عہده د ممکنه سیاسي اثر رسوخ په حواله سوالونه پورته کوي اسوسییشن اف پرایویټ سیکټر یونیورسيټیز اف پاکستان د اعلی تعلیم نمائندګي کونکو ممبرانو په تعداد کې په کمی د تشویش اظهار کړی دی او ویلي چې اسوسییشن پاکستان کې د اعلی تعلیم په فروغ او د بهتر پالیسي او صحیح طریقې کار د ممبرانو د انتخاب لپاره په خود مختاره زور راوړي د خط په اختتام د وزیر اعظم شهباز شریف نه اپیل شوی چې هغه د ایچ ای سی او یونیورسيټیانو خود مختاره تا ور پیخو خطراتو دا مخنیوی لپاره ګامونه پورته کړی خط کې پدې خبره زور راوړل شوی چې د ایچ ای سی آرډیننس کال 2002 کې د ترمیم سره د کمیشن او تعلیمي ادارو په خود مختاره اثرات نظیراتل پکار او اسوسییشن په ترمیم کې د امرستې ورکول لپاره تیار دی